یو یو ظلم دی خلکو ته په جارو ښایم ما سره داسې جاده نشته چې پرون شمه زه د باس په کور کې چې سندرې د کارګار واورم د باچا خان چغه رایاده شي پرون شمه زه په خپلو نرمو پستو ګوتو یې زما د غوږ پوسکې کلک ونیو بیا په خندا شو بیا زه په سترګو په دواړه مخه باندې کلک ول کړمه ما نه یې لاس کې دواړه لاسه واخیست په خپل زړګي پورې کلک ونیول ما به هغې به ما ته کتل څه عجیبه شان ننداره وه خدایه جنت په ما کې زه جنت کې پروت وم زلمیه دا منظر به هېر نه کړمه چې مې د مور غېږه کې سر ایښی و چې مې د مور غېږه کې سر ایښی تل په دغه امیدونو زندګي کړم دا ژوندي مړي به څنګه را ژوندي کړم ستا د امر به په جار تابعداري کړم چې مین شوم اوس په ډېر عاجزي کړم کمال دا نه چې دا لاندې ناست په لار کړم کمال دا چې د ممبر سړي کړم د سهار نه تر ماښامه هر څه وینم د ماښام نه تر سهاره سویلې کړم ولې یو ځل بیا مخکې له راغلې ولې دې په حال کې د ماضي کړم په اوار سړک ډبونه راته جوړ شي د چا سپور شونډو داسې ازارې کړم ټول ژوندون دې ولې یو چا کې راځی کړم خدایه ولې دې مینه په زلمي کړم خدایه ولې دې مینه په زلمي کړم افسوس ولې منکر د زمانه انسان یم ځناور نه یم مخلوق بیګانه زما په سینه سر کېږده په ما کې محبت دی ستا هر خواهش په ما کې دی سکون دی که راحت دی راځه قدم مې په دوشل کېږده جنت دی رڼا د رنګیني د دل ته هر څنګه نعمت دی زما په طرف راشه دا دنیا منافقت دی خواږه د ژوند په ما کې دی مزه ده که لذت دی زما په قدم کېږده د لوټونو نظرانه افسوس ولې منکره د زمانه ته خپل مې کړه بیا ګوره که نه زه به دې هم یار کړم په مینه به دې مست کړمه نشه کړمه خمار کړم زما سره جادو ده زه به تا د ځان ازار کړم که ته په هر لارې زه به تا په خپله لار کړم په ځان به دې مین کړم راکوز به دې مایار کړم چې کله دې خالي کړم نو بیا به دې هوښیار کړم په ورځ کې ستا د جیبه زما هېڅ سره خرچا افسوس ولې منکره د زمانه دا اوس چې مې څه وویل ستا خو مې دغه عقیدت دی خو ستا د نظرینه مې په چلو بغاوت دی انسان یم انسان دلته کل انسانیت دی ستا ما ته ضرورت دی زما تا ته ضرورت دی ازل نه مې راوړې په تندي دغه تهمت دی خدایه ستا بنده یم زما ستا نه شکایت دی زه هم د هر بنده غوندې په هر اندام پوره افسوس ولې منکره د زمانه بېشکه زه منم چې ستا نظر کې به خراب یم نشه هم زه شباب هم زه کباب هم زه شراب یم دا سر کې مې چې وویل چې څه وایې دا باب یم زه مړی یم سا اخلم عذاب پسې عذاب یم سوال لرم خدای زه ګناه یم که ثواب یم جواب نه لرم دلته چې هر سوال ته لا جواب یم ګمنام یم هېڅ کیسه نه لرم دلته بې حساب یم زه داسې بېعنوانه شان مضمون یم کتاب یم چې څنګه به ادا کړم د دې هر څه ازاله افسوس ولې منکره د زمانه زه خاورې یم ته زرې زه خو خاوره ستا د پل یم چې ته وایې چې زه وایم چې زه یم نو ته وایې ستا په سر یم زه ستا د هر یو ظلم هر یو جبر اسان حل یم زه خپله حوصله یم خپله من د لارې مل یم ته ګرځې په ما خپې دې خو زه خپې نه لرم شل یم خشاک یم د دې ځمکې تر اخلې زه بل یم زه څومره خوارګزار یم تاته نشته اندازه افسوس ولې منکره د زمانه دا تا سره چې زړه دی دا زه هم لرم سینه کې کعبه په ما کې ژوند کوي زه اوسم کعبه کې دردونه پټوم د سمندر عمره کوزه کې په خپل ښار کې اوسېږم د خلکو نه پنجره کې چې ما ته ګوته نیسې ځان ته ګوره آینه کې دا ستا لیکلې شوې د تقدیر په دایره کې په خپلو اوږو وړم د ارمانونو جنازه انسان یم ځناور نه یم مخلوقه بېګانه وګنېږم د تذلیل په انتها کې استعمال شم ویږم بېګناه یمه خو چپ شمه دیوال شم د خدای په دومره ځمکه کې زه
ولې په دې حال شم چې څوک به جواب راکړي زه د کوم سړي د سوال شم زلمیه چې تا واوره به د مړي په مثال شم چې ولې زه د خر په ځای یم ګلال شم همیشه به یم دغسې نیمزړی انسان یم ځناور نه یم علم و بېګانه انسان یم ځناور نه یم علم و بېګانه